بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. نن به خیر موږ بل ټاپک سټډي کوو، ترانسلوکیشن. دلته کې دا ترانسلوکیشن که ترانسلوکیشن نه وي او دا د په ځای وي فلویم ترانسپورت، که دا نه وي او که بیا وي ترانسپورت اف ارګینیک میټیریل اینډ پلانټ، دا یو ټاپک دی. مطلب ترانسلوکیشن یا فلویم ترانسپورت یا ترانسپورت اف ارګینیک میټیریل اینډ پلانټ، دا ټاپک یو د درې نومونه دي، خو مقصد یې زموږ یو دی. د دې خبرې مقصد څه دی؟ ترانسلوکیشن څه ته وایي؟ ترانسلوکیشن دې ته وایي لکه فرض کا دا زموږ څه بوټی دی او په دې بوټي کې دا پاڼه کلیر ده او په دې پاڼه کې ستاسو دلته کې جوړېږي خوراک. ټیک ده، شارټ کټ ته یم. دا خوراک چې کله دلته جوړېږي دا دې ته موږ وایو سورس. څه ته وایو؟ سورس. دلته چې دا خوراک جوړېږي لکه دا زموږ د بوټي یو کچن دی، بورشخانه ده، دلته خوراک تیارېږي. نو دا خوراک به د دې ځای نه د بوټي مختلفو حصو ته ځي، لکه فروټ ته به ځي یا سټیم ته به ځي یا به فلاور ته ځي، ځکه چې دا شیونه ژوندي شیونه دي او دې شیونو ته کوم نومونه چې ما تاسو ویل دې ته د ریسپایریشن ضرورت دی، د انرژۍ ضرورت دی، نو به د خوراک نه ملوي. نو دا خوراک به د دې ځای نه ځي بل ځای کې، لکه سپوز وته ویم چې دا خوراک دې ځای ته اوس راغی چې دلته راځي، نو دې خوراک د دې ځای نه دا راتله دلته راتله. دې عمل ته موږ وایو ترانسلوکیشن یا فلویم ترانسپورت. فلویم ترانسپورت ځکه چې دې خوراک د دې ځای نه دا خوراک چې دې ځای ته راځي دا راځي په فلویم کې. تاسو ته پته ده په بوټ کې دوه قسمه پیپونه دي چې یو ته موږ زایلم وایو او بل ته فلویم وایو. نو د سورس نه چې خوراک راځي د کوم ځای ته چې راځي دغه ته موږ سینک وایو. سینک کلیر. سورس هغه ځای دی چې کوم ځای کې خوراک تیاري، لکه مطلب پاڼې، شنې پاڼې، هلته خوراک تیاري، دغه سورس شو. د دې ځای نه چې خوراک راځي چې کوم ځای ته ځي کوم ځای کې کاري چې دلته دا خوراک راغی، نو دا زموږ سینک دی. نو دلته چې دا خوراک راغی دا به یا یوز شي، یوټیلایز بشي، او یا به څه شي؟ سټور بشي. سټور. خو چې کوم ځای ته خوراک راځي هغه ځای ته موږ وایو سینک. په دې سینک کې به یا دا خوراک سټور کیږي او یا به یوز کیږي یا به سټور کیږي. دغه به که خیر بیا وروسته وایو، خو صرف تاسو په ټرانسلوکیشن مو پوهې کړئ چې د سورس نه خوراک روان شي د فایل پیپر مدد سره او سینک ته راغی، دې ته موږ وایو ترانسلوکیشن. که دا نوم دې نه خوښ نو دا ته وایي فلویم ترانسپورت، او که دغه دې نه خوښ نو دا ته وایي چې ترانسپورت اف ارګینیک میټیریل. دا ټکي پکې لږ وګورئ، د ارګینیک میټیریل څه مطلب؟ ارګینیک میټیریل ګورئ په دې دلته وګورئ لکه دا بوټی دی، دې بوټي دا پاڼه ده، ټیک ده، او دا په دې کې زموږ سره دی زایلم. ټیک ده. دې زایلم کې چې به د لاندې نه کله اوبه تلي لکه دا واټر دی او دې واټر کې چې دا کومه مینرل حل شوي دي دغه مینرل دی ان ارګینیک میټیریل. څه شی؟ ان ارګینیک میټیریل. لاندې په ځمکه کې چې کوم سامان حل شوی هغه ان ارګینیک میټیریل دی، هغه په دې زایلم کې روان دي په پورته. ټیک ده، دا خو ان ارګینیک. خو دلته پکې د ارګینیک میټیریل خبره دا ده چې لکه په دې بوټي کې دا کوم څه شی جوړېږي په دې دغه کې هغه فوټوسینتھسس کېږي نه. تاسو ته پته ده په هغه کې څه کېږي؟ په پاڼو کې فوټوسینتھسس. په فوټوسینتھسس کې څه چل کېږي؟ H2 د لاندې نه راغی، CO2 د هوا نه راغی او دلته کې جوړ شو ګلوکوز. څه شی؟ ګلوکوز. دا ګلوکوز موږ سره ارګینیک میټیریل دی. ټیک ده. او دا ارګینیک دا ګلوکوز بیا وړي سکروز ته، سکروز، او دا سکروز په شکل کې د دې علاقې نه روان شي او د یو ځای نه بل ځای ته ځي. نو دلته کې د ارګینیک میټیریل معلومات تاسو کړئ چې دا ګلوکوز یا دا سکروز موږ څه شي؟ دا ارګینیک میټیریل دی. کلیر. دا خبره وشوه. موږ په دې خبره پوه شو چې لکه دا زموږ سره پاڼه دا سورس دی او دلته کې دا د ګلوکوزو مالیکول جوړي او دا ګلوکوز مالیکول اړوي بیا سکروز ته، او دا سکروز به راځي د دې ځای نه د دې فلویم په مدد سره د بوټي هر هغه علاقې ته چې کوم ځای کې ضرورت دی هلته به ځي، هغه ځای ته موږ سینک وایو. نو دلته کې چې دا خوراک داسې راځي نو په دې باندې ساینټیسټ بیا نه ډېر سوچ کوي چې یاره دا خوراک راځي خو دا څنګه راځي؟ دا دې په ځای ته څه بجلی لګېدلی او څوک داسې دقیقه ورکوي، دا څه وجه ده؟ ولې دا خوراک راځي؟ نو د دغې په باره کې به اوس خبره کوم. د دغې په باره کې ډېرې زیاتې تیوریانې مطلب هایپوتیسز پېښ شوي وي، خو په هغه کې د موسټ اکسیپټیبل تیوري ده پریشر فلو هایپوتیسز یا ماس فلو هایپوتیسز. دا یو شی دی، که دا وته وي او که دا وته وي پریشر فلو هایپوتیسز. په پریشر فلو هایپوتیسز مقصد دا دی لکه فرض کا دا زموږ کمره ده، ټیک ده، او په دې کمره کې دلته کې دا سپری یا خوشبو دلته کې، نو دې ځای نه به دا ورو ځي دې ځای ته، مطلب دلته کې دې مالیکول پریشر زیات دی که نه، دا به ورو ځي دې سایډ ته به راځي. نو دا زموږ سره پریشر فلو دې ته وایي. نو د دې مقصد دا دی چې لکه دا اوس ګورئ دا ګلوکوز دی، دا سکروز ته دا سکروز به راوړي ورو ورو. زه به دلته یم چې دا راوغوښتو د دې CO2 ته، دا فلویم دی که نه،
دې ته راووختم. خو دلته یاد ساتئ چې دلته کې ما تاسو د فلویم په باره کې چې څومره خبرې ما تاسو ته کړلي لکه دې ته اوس ګورئ دا سکروز دي دا ګلوکوز سکروز ته وغوښتو دا سکروز راغله دلته کې نو دا خبره یاد ساتئ چې د فلویم په باره کې چې ما تاسو ته کومه خبره کړله هغه کې مختلف خولي دي که نه فلویم د 4 قسمه خولونه جوړلی نو دا یو پکې دا سیو ټیوب دی دې یو سیو ټیوب ته مونږ سیو ایلیمنټ وایو سیو ټیوب ایلیمنټ سیو ټیوب ایلیمنټ سیو ټیوب ایلیمنټ دا نو چې دې ته دا خوراک راوخلو دا چا په مدد سره راوخلو دا په پریکاته کې نه راځي بلکې دا د دې کمپینن سیل په مدد سره راوړي په دې شین کلر چې دا کومه دا ما جوړ کړی دا ستاسو شوه کمپینن سیل کمپینن سیل باره کې زه تاسو دلته پوره خبر نه کوم ځکه چې په دې باره کې ما تاسو ته ټاپک کړی دی نو دا د دې ته ورکړي اے ټي پي څه ورته ورکړي اے ټي پي د اے ټي پي مطلب انرژي به خرج کړي او دا خوراک دلته په زور باندې راوړي چې دلته راوړو نو دلته اوس ګورئ تاسو په واټر پوټینشل او سلوټ پوټینشل باره کې ما تاسو خبره کړله تیل لیکچر په هغې کې هم دلته چې کله دا سکروز اوس لږ جمع کېږي دا زه تاسو په دې پوهېږم دا ورو ورو زیاتېږي که نه نو تاسو ته پته ده چې لکه دلته دا سلوټ زیات دي ټیک ده او دلته کې د اوبو مالیکول دي دلته کې سلوټ ډېر زیات دي ټیک ده او دلته کې دا اوبو مالیکول ډېر دي سلوټ پکې کم دي نو دا اوبو دې ته راځي نو د دې فلویم په خوا کې دا بل نیر تل دی د زایلم په دې کې اوس څوک دی په دې کې اوبه دي چې په دې کې اوبه دي نو دا اوبه به دلته سلوټ زیات شو نو دا په دې سلوټ پسې به دا اوبه دې ځای نه راوړي داسې دې ځای ته راوختې دلته نو دلته کې اوس د دې اوبو ته راتلو د وجې نه دلته کې یو پریشر ډیولپ کېږي یو پریشر جوړېږي ټیک ده هغه پریشر ډېر زیاتي ورو ورو زیاتي نو مطلب دلته اوسموټیک پریشر هغې ته موږ وایو یو ته هایډروسټیټیک پریشر وایو چې دا پریشر سیوا شو دا راخاص دلته لږ ځان زوم کوم دا زموږ سره څه شی دی دا فلویم دغه علاقه له نامه راواخیسته او دلته پکې دا واټر مالیکول دي او دلته پسې د زایلم نه څوک راواوښتو د زایلم نه اوبه راواوښتې دلته نو په دې علاقه کې ستاسو څه شی شو پریشر زیاتي د اوبو ګوره تاسو چې کله د ګاډي په ټیر کې کله هوا ورکوئ نو په هغه کې ورو ورو پریشر سیوا کېږي نو دلته چې دې ځای کې دا اوبه ورو ورو راځي نو دلته کې پریشر څه شی شو پریشر به زه ته دلته پریشر ډېر زیات دی نو قانون دا دی چې د های اسموټیک پریشر نه به لو اسموټیک پریشر ته به چې څه شی هغه به ځي نو فرض کړه دلته اوس ښکته اسموټیک پریشر کم دی ده که نه نو دا شی به په ښکته را روان شي چې په ښکته راځي دلته نو دلته کې به دې دا په ښکته راځي کلیر دلته کې بیا د دې ځای نه چې دلته راورسېږي د دې ځای نه به دلته کې واپس چې دا خو لوډ کو مطلب دا فلویم ته دا شوګر چا راوړی د کمپینن سیل په مدد سره ورته لوډ لکه ګاډی دی ډاینه ده هغه ګاډي کې ته څه سامان لوډ کړې هغه چا لوډ کړه هغه کمپینن سیل په مدد سره لوډ کړه به خرچه وکړه ان پاور ټي پی اکټیو ترانسپورټ وشو اوس به دا ډاینه دا فلویم نه دی دا فلویم د سیو ټیوب دا به تشولم غواړي که نو دا به څوک تشي دا به بیا اوس فلویم دا کمپینن سیل دا به بیا ټي پی یوز کړي او دا خوراک به بیا دلته کې خالی کې ولاړ به شي دې سینک ته به راننوځي ټیک ده دا خبره ده د په دې کې وبوی د لاړ مخکې هغه خو د اوسموټیک پریشر یا هایډروسټیټیک پریشر د وجې نه خو دلته کې د دې فلویم نه دا خوراک آن لوډ کول دلته لوډ کړو دلته لوډ شو مطلب دلته لوډ کول ښکته کې به اوس دا خوراک دلته کې آن لوډ کېږي د دې فلویم نه مطلب راوځي بار ته چې بار ته راوځي دا به څوک آن لوډ کوي څوک به مطلب دا ډاینه خالي کوي هغه هم د دې کمپینن سیل په مدد سره نو چې دلته آن لوډ شو دا خوراک به راشي دې سینک ته به راوځي نو دلته دا سټور کېدی چې سټور به شي او که یوټیلایز کېدی چې یوټیلایز به شي نو دې ته موږ پریشر فلو تیوري وایو پریشر فلو هایپوتیسز یا پریشر فلو تیوري نو دا خبره ده ساده خبره دومره سبق ګران نشته د پریشر فلو تیوري ته بیا وګورئ دا سکروز دلته راغلی د کمپینن سیل په مدد سره دی د فلویم د سیو ټیوب ته راواوښتم چې کله سیو ټیوب ته دا سره مالیکول چې کوم دی دا سکروز مالیکول دا راواوښتو نو دلته کې د سلوډ مقدار ډېر زیات شو نو تاسو اوس پیک ټاپک ته لاړ شئ واټر پوټینشل یا سلوډ پوټینشل نو دلته کې د سلوډ مقدار اوس ورو سیوا کېږي که نه او دلته کې په دې ځایلم کې اوس اوبه دي نو دا اوبه واپسې دلته راوړي دې اوبو د راوښتو د وجې نه دلته کې یو پریشر ډیولپ کېږي هغه پریشر ته موږ اسموټیک پریشر نو دلته دا پریشر زیات دی په بله علاقه کې به کم یا کوز کم دی یا بره کم دی که نه هغه طرف ته به دا خوراک فلو شروع کړي په دې سیو ټیوب کې هغه خوراک دلته راورسېد مخکې نور نه ځي چې دلته راغی نو دلته کې د دې سیو ټیوب نه واپس دا خالي کول غواړي دا به څوک خالي کوي هم دا کمپین سیل به په ټي پي خرڅ کړي او دا به راوړي بار ته او دې سینک ته به راننوځي خو یوه خبره پکې دا یاد ساتي دا خبره ما تاسو ته بار مخکې هم کړې ده لکه ګوره ظالم نه ده دا ظالم په دې ظالم کې به د دې زیرې نه همیشه خوراک اوبه او په هغه کې حل شوی چې کوم
خوراک دی یا منرال به همیشه په پورته رواني دي کې به ډایرکشن چینج کیږي را چینج کیږي نه او په فلویم کې به خوراک کتم راتلی شي او یا کپرز کې فلویم خوراک بل راغنه بل فلویم په کې به خوراک په برم تي شي کنه نو مطلب د فلویم د خبره د سیده چې په دې پابندي نشته چې خوراک کم زی ضرورت هغه ځکه د خوراک زی خو د هایدروستاتیک پریشر خبره ده چې کم ځکه کې هایدروستاتیک پریشر سیواو د دې وبو دراتلو وجنه حالت په سیوا شي کم هایدروستاتیک پریشر ولا ترتبه دغه شی رواني د وبو او دغه کې به حل شوی سلوټ چې کوم ارګانیک سلوټ اب کې رواني نو البته ورسي اوس په کې اوس یو خبر یاد ساتي د لمغه بار بار خبره کوي سوکروز کو د پوټ خبره کو خوراک نو دا خوراک ګوره امینو ایسډ هم کې دي شي وټامین هم کې دي شي او هورمون هم کې دي شي مونږ دلته زیاتره مونږ د سوکروز یا د ګلوکوز یا د شوګر خبره کوو نو اوس دام کې دي شي مونږ زیاتره منشن کوو عام طور باندې ګلوکوز یا سوکروز یا شوګر دا منشن کوو دا خوراکونه په دې کې به دي کلیر نو دا خبره شو د ترانسلوکیشن یا د فلویم ټرانسپورت یا ټرانسپورت اف ارګینیک میټیریل ان پلانټس نو امید کوم تاسو په دې ټاپک پوه شئ ان شاء الله په بل ټاپک به ملاقات کوو ثانک یو الله حافظ